کړي رور دا نن سبا دا حالات په وجه باندې خلک زیات تر خودکشي نه شروع کړي دي نو په دې حق لته سوې وروړه جہالت دا خو الله په قران کې فرمایلی دي خودکشي حرام ده دا جہالت یو ګوره ال ځان پانسی کو ال بوت او دنګل ال ځان په بجلی او دا خو خرطوب دی جہالت ته د دینه خبره دا سړی ځان یو ډزولي بس